3 دن 3 سانس 3 ساتھ کا مالک انسان ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ دنیا 3 دن ہے، پہلا وہ دن کہ گزر گیا اور اس دن تیرے ہاتھ میں کچھ نہیں، دوسرا وہ دن کہ آئے گا مگر معلوم نہیں کہ وہ دن تو پالے گا یا نہیں، تیسرا وہ دن کہ ابھی موجود ہے، پس تو اس دن کو غنیمت جان۔ اسی طرح دنیا 3 ساتھ ہے، ایک وہ ساتھ ہے جو گزر گئی، دوسری وہ ساتھ ہے کہ وہ آوے گی مگر معلوم نہیں کہ تو اس ساتھ کو پالے گا یا نہیں، تیسری وہ ساتھ ہے کہ تو اس میں ہے، پس اس کو غنیمت جان۔ تو معلوم ہوا کہ تو ایک ساتھ کا مالک ہے۔ اور دنیا 3 سانس ہے، ایک سانس جو گزر گیا، دوسرا سانس جو آوے گا اور تو جانتا نہیں کہ تو اس کو پالے گا یا نہیں، تیسرا وہ سانس کہ تو اس میں موجود ہے، تو معلوم ہوا کہ تو ایک سانس کا مالک ہے۔ تو اسی ایک سانس میں اطاعت کا قصد کر اور مرنے سے پہلے توبے کا قصد کر، کیونکہ ممکن ہے کہ اگلے سانس میں مر جائے، اور اوقات کی حفاظت بہترین عمل ہے، کیونکہ جس نے وقت ضائع کیا گویا اس نے ساری عمر کو ضائع کر دیا۔ 3 ورځې 3 ساعتونه او 3 ساعتونو مالک چې دی هغه انسان دی۔ عیسی علیه السلام فرمایل چې دنیا چې 3 ورځې دی، یوه غرض چې کومه تېره شله چې هغه اوس واپس په لاس نه راځي، او بله غرض ده راتلونکي چې د هغې پته نشته چې سړی به هغه ومومي یا که نه، او درېیمه دغه موجوده رض ده، نو دغه رض غنیمت ګڼل پکار دي۔ دغسې دنیا چې 3 ساعتونه دی، یو هغه ساعت چې کم تېر شه، دویم هغه ساعت چې کم را روان دی، خو معلومه نه ده چې انسان به هغې کې ژوندی وي که نه، او درېیم هغه ساعت کم چې موجود دی، نو بس انسان د دغه مالک دی او دغه د غنیمت ځان نه وګڼي۔ او دنیا چې 3 ساعونه دی، یو ساعت کم چې تېر شوی دی، بل ساعت چې کم به راځي پته نشي دی به یعنې هغه عمومي که نه، او درېیم چې کم اوس موجوده وخت دی، نو دغه د دې یو ساعت دی مالک دی۔ نو پکار ده چې دغه ساعت کې دی قصد وکړي او د مرګ نه مخکې توبه وکړي، ځکه چې دی پته نشته مخکنی سا بیا دته ملاویږي که نه ملاویږي، او د اوقاتو حفاظت چې دی دا بهترین عمل دی، او چا چې وخت ضایع کړه گویا هغه پوره خپل ژوند تباه ضایع کړه۔